الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير وترجمة بدرس كي منغا بشبال سم سپارة كي سورة مريم كي لگيو، او په سورۃ مریم کې مونږه سلویختم نمبر آیت ته رسیدلی یو. په دې تیر شویو آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د هغه رحمت تذکره وکړه، کوم رحم چې په زکریا علیه السلام باندې کړی و، او هغه له یو زوی ورکړی و چې د هغه نوم و یحیی. بیا د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی تذکره د مریم وکړه، د عیسی علیه السلام د مور، څنګه الله هغې ته عیسی علیه السلام ورکړی و. او بیا عیسی علیه السلام د مور په غیږ کې په وړوکوالي کې څه خبرې کړې وې. اوس د دې نه بعد تذکره د ابراهیم علیه السلام ده. ابراهیم علیه السلام امام الانبیاء، ابو الانبیاء، د پیغمبرانو پلار ورته ویل کېږي. وجه دا ده چې ابراهیم علیه السلام په نسل کې بیا د پیغمبران ټول راغلی دي. امام الموحدین ورته هم ویلی کېږي، د موحدینو امام، د توحید د عقیدې دپاره ابراهیم علیه السلام چې کومې سختې تیرې کړې او کم عذابونه هغه ته میلاو شوي دي د قوم د طرف نه، د پلار د طرف نه، او د توحید د دشمنانو د طرف نه ډېرې زیاتې سختۍ تیرې کړي د الله دپاره. الله په ډېر امتحانونه راوستي و. وإذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات، الله وایي ما په ابراهیم علیه السلام باندې امتحانونه راوستي و د یو څو خبرو. فأتمهن، ابراهیم علیه السلام په هغه امتحانونو کې کامیاب شو. قال إني جاعلك للناس إماما، الله ورتوي جي زتان إمام جوڑو ما دي خلقو پیشوازن جوڑو ما چه کلی و انسان سخت تیری کی دا الله سبحانه وتعالى دا پارا او دا غد دین دا پارا، نو الله دا غنا پا دین کی امام او پیشواتی جوڑی. قال ومن ذریتی، سوره بقره کې الله وایي چې ابراهیم علیه السلام بیا ده وایي چې یا الله زما په بچو کې د امامتي. الله ورته وایي چې لا ینال عهد الظالمین، ستا په بچو کې چې کوم ظالمان وي نو هغوی ته د په دین کې مشرتیا نشي ملاویدی. په دین کې مشرتیا الله سبحانه وتعالی هغه خلکو ته ورکوي چې هغوی د الله د دین دپاره سختي تیرې کړي او د الله د دین دپاره اغه مصیبتونه او عذابونه وسکی او په هغې باندې صبر وکړي، دغه انسانانو ته په دین کې مشرتیا ملاوي. ابراهیم علیه السلام د الله د دین دپاره قسمه قسم مشکلات سره مخ شوی. یو امتحان په الله دم راوستی و چې الله ورته ووایي د خپله بیبي هاجره او د هغې زوی اسماعیل علیه السلام دوی پرېږده په مکه کې په هغه شړه ځمکه کې، د الله د پاره خپل بچی پرېښودي ولته. یو امتحان په الله دم راوستو چې الله ورته امر وکړو چې د اسماعیل علیه السلام حلال کا، نو روان یې کړو هغه زوی د الله د دین دپاره زوی حلالوو. دې ته وایي قربانیانې د دین دپاره ورکول. یو زمونږ قربانیانې دي چې مونږه د مانځه دپاره وخت نشو ورکولی، پاتې غټه قرباني چې په کې د انسان بدن زخمی شي یا ستړی شي یا مال ولګي، هغه قربانیانې خو پرېږده. هغه قربانیانې خو تلې راغلي دي،
خو دومره قرباني څوک نشي ورکولی چې د الله د عبادت لپاره ټیم ورکړي، مانځه لپاره لاړ شي جومات ته، هغه جومات ته چې بای کې قالینونه او عیسیان او پنکې پکې لګېدلي، هغه جومات ته تګ سیب ګران دی. دومره قرباني موږ نشو ورکولی چې په ورځ کې څلوېښت منټه یوه ګنټه د الله دین ته کینو او د الله د دین زده کړو. د الله د دین دپاره موږ پالتو وختونه ویستلي دي، نو که چېرته موقع برابر شوه او زموږ څه کار نه و درسته به کینو، که موقع برابر نه شوه او زما پکې بل دنیاوي کارونه پیښ شو، نو بیا دا وخت لاړ راغی. وجه دا ده چې موږ پالتو وخت ورکړی و، که چېرته وخت ووله په کار خو دا وه چې موږ اصل ټیم د الله دین له ورکړی وی، او دا مو ویلی وی که چېرته وخت وو نو دنیاوي دا کوم کارونه چې دي په دې پسې به منډې وو، خو په ما باندې لازم دي چې دا دومره وخت به زه د الله دپاره ورکومه. ابراهیم علیه السلام خپل زوی روان کو، ثابت زوی، او هغه لالو آواز وتر الله د طرف نه وشو چې ابراهیم تا هغه خوب رښتینی کو، هغه لوز دې پوره کو، او د الله خبره دې پوره پوره ومنله، ځکه الله هغه له اوچت مقام ورکو. د خپل قوم سره مناظرې کړي، نتیجه دا راووته چې هغوی اور ته غزار کړی و، هغه اور الله د هغه دپاره سلامت کو. د ابراهیم علیه السلام دعوت دا په درې مرحلو باندې تیر شوی، او ما یو بیان کړی دی په دې عنوان باندې، که دو بیان دي دو دي کس د ابراهیم علیه السلام دعوت ته توحید طرف ته، پای کې ما تفصیل بیان کړی د ابراهیم علیه السلام د دعوت. دلته هغه تفصیل بیا نشو بیانولی. اولنی مرحله د ابراهیم علیه السلام د دعوت دا وه چې خپل پلار له دعوت ورکړی او د هغې په باره کې په دې صورت کې خبرې کی. پلار یې دا خبره ونه منله، هغه ورسره دشمني وکړه، نو بیا خپل قوم له دعوت ورکړی، قوم ورسره دشمنیانې کړې، اور ته ګزار کړی، او بیا د هغې نه بعد دعوت یې ورکړی د بچیانو ته او مشرانو ته. هر ځای کې ابراهیم علیه السلام د توحید خبره کړې ده. الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د ابراهیم علیه السلام په نقش قدم روان کړي، او الله سبحانه وتعالی دې زموږ نه هم هغه شان کلک موحدین جوړ کړي. په دې یو سلو ختم نمبر آیت کې الله وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، واذكر في الكتاب إبراهيم، أو ياتك في كتابك إبراهيم عليه السلام، ياتك دي خلقه إبراهيم عليه السلام، إنه كان صديقا نبيا، یقینا هغه ډېر رښتینی پیغمبر، رښتینی پیغمبر و الله سبحانه وتعالی وي. او ما د نږدې درسونو کې په یو درس کې ماته ښکاري چې دا خبره کړې وه چې هغه څومره اوچت انسانان دي چې الله یې تزکیه وکړي، و د دې تزکیه الله وکړه چې دا رښتینی انسانو نبی یا پیغمبر و. اذ قال لأبي، کله چې ووایي هغه خپل پلار ته، دغه مرحله د دعوت اولنۍ چې خپل پلار ته دعوت شروع کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله نبوت میلاو شو، نو الله ورته وایي: وانذر عشیرتک الاقربین، ای پیغمبره د خپل خپلوان اول ویروه. نو د دعوت شروعات به د خپل کور نه کې، اول به خپلې ښځې ته خبره کې، بچو ته به کې، مور پلار ته به کې، رونو خویندو ته به کې، بیا به بهر ته اوړي. نو که چا ستا دا خبره ومنله یو ډېره ښه ده، که وی نه منله نو حجت پسې شو عقایم شو. موږ یو انسان نشو ملامته کولی په دې باندې چې دی دینداره دی او زوی بیدینه دی. دا لږ څه دپاره به مخه راشي، ما
منگے سڑے بدی نشو ملامت کولے چی دے دیندار دے او زوی بی دین دے او دے دیندار دے او پلاری بی دین دے الا پا آغا وقت کی چی کل دا دعوت نہیں کرے بیا ملامت دے او چی کل دعوت پورا کی او پلار پو کی زوی پو کی او اوی خبر او نمانی نو بیا منگا دا پلار او دا زوی ملامت کولے شو نیشو ملامت کولے وجہ دا دلیل پیدا دے ابراہیم علیہ السلام خب پلار لدعوت ورکڑے خواغا منلے نی دے منلے نو منگا ابراہیم علیہ السلام ملامت کولے شو نیشو نوح علیہ السلام خب زوی لدعوت ورکڑے نی دے منلے نوح علیہ السلام ندے ملامت لوت علیہ السلام نوح علیہ السلام خفلو بیبیانو لدعوت ورکڑے نی دے منلے زمانگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل تر لدعوت ورکڑے دے ابو طالب لے آغا ندے منلے نور خپل خپلوانو لدعوت ورکڑے دے چی دیرو پکی خبر ندے منلے نمانگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود نیشو ملامت کولے چی دے پیغمبر دے اترتے وگورا کافر دے زمانگ دے خلقو کی دا زیادتیش تی چی سڑے دین داری کد آغا روری بیدین اولی دو دا آغا زوی بیدین اولی دو دا دا خبر استا علی سیده که دچر تا دی رور تا و دی زوی تا و دی پلار تا دعوت نی ورکڑ و اگو تا دین نی بین کرن بیا خود سیده خود دو تا دین بین کنو حجت قائم شو نور هدایت تا چا پلاس کده هدایت تا اللہ پلاس کده شروع دا خبر پلار نو کرن اذ قال لی ابی یا ابتی لی من تعبد اے پلار زمان ولی بندگی کے ما لا يسمع ولا يبصر داغ چاچ ناوری او نائنی ولا يغنی عنک شیئا او نلری کولیشی ستانا ستکلیف یا ابتی اے پلار زمان دین دوازی شو چی پلار تا نو مغست مخامخ دا پلار بے دبیدا آغا تا با دا احترام یو نوم اخلی هایو زیکی زورت رایش او دا پلار نوم اخلی التا نو سخبر نده ز پلانه ما دا پلانی زوه ما یا سزیکی دا نسوک تا پوسو که یا سزیکی لیکی نو دا بازو خلکو بکی لمن دا غلو کرده دا پخلو بندی دا سر دا نوم نراولی نا نا دمرم خبر سخت نده خو پلار تا با مخامخ نا آغا نوم ناخلی آغا تا با دا احترام یو نوم وے لکسن چی ابراہیم علیہ السلام خو پلار تاوی اے پلار زمان بلے مسئلہ دعوت با پلار تا کہ اگر کستان مشر دے زکی چی دین آگا دا ٹولن مشر دے دا دین نا قیمتی منگ سے رسنیشتی او پلار دے زمان وزتی پیدای منا تا خود دے پلار نا پیدای دا پلار قدر و احترام کے خود دین قدر و احترام با دا پلار دا قدر و احترام نا زیاد کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئے لا یؤمن احدکو تاسو کی اسڑے مؤمن نیشی جوڑے دے حتی کون احب ایلیه من والده و ولده و الناس اجمعین تردی چی ما سرے محبت نہیں کرے دا آغا محبت نزیات کم محبت چی دے دا پلار سرے کئی دا مور سرے کئی دا بچو سرے کئی او دا طول و خلقو سرے کئی داغین زیاد محبت بودا پیغمبر سرکے او بے داغین زیاد محبت بودا چا سرکے دا اللہ سرکے نو دا دین مسئلہ دا طولو نمنگ تا قدر منہ دا پلار چی پا غلطی اغلبم دعوت ورکے اغلبم پوکے دا دلیل دا دی واقعین واخلہ چیو گر ابراہیم علیہ السلام پا دی غلط پاتی نشو چی نظم پلار دے که پلار ام دے خوچی کار غلط تے غلط تے ای بازو خلکو تا دا خبر دیر گران اخکاری چی با سنگویم چیزم پلار نکا پا غلطو ولستا دا پلار دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نا زیاد قدر من دے و ابراہیم علیہ السلام سر محبت نکو تاو سر محبت کے نا ابراہیم علیہ السلام خب پلار تا خصفا ویلی نور آیتونو کی چی یا تا چی با کمالار روانی استا دا قوم پی روان دی دا لار پا خطا دا دا لارم غلط ہے بکل نوم بابی چی پلار می بسو پا غلطو و دیو سڑی پلار قبر پرستے مشرک تے لکہ دی ابراہیم علیہ السلام پلار چو نو سبا کہتا با شرک تے صحیح وے
تب قبر پرستی تا او پیر پرستی تا او دی تو بے صحیح ہوئے زکر چیز ہمیں پلار پی روانو زکر چیز ہمیں نکا پا دی لارو زکر چیز ہمیں قام پا دی لارو نا تا نبا قیمت پر تپوستا ببارکی کی دا پلار خپل معاملہ دا قوم خپل معاملہ دا گورا سمرا خکول دعوتی ولا ورکو داری کو تا دلائل شروع نکلو نقلی دلائل نقلی مطلب ہے نکم چی اللہ دا طرف نبین شیدی پا وحی بانتی نا عقلی دلائل شروع کرو وجہ دا چی یو خود سڑے مشرک تے وحی نمانی دوی مدادی چی دا عمر نم زیاد تے نو دیکھ دیسا قسم خلکو تبا عقلی خبر بینے دوی عقلی خبر دیری مانی اس تا مناظری دا یہودی سر او تو تا دا قرآن ندلائل پیشکی اگستا قرآن نمانی تا دا عیسائی سر مناظرہ که اگستا دا قرآن نمانی نو تبا اگتا عقلی دلائل پیشکی نو سم رخ کل دلیل ہوتا پیشکو اے پلارا ولی بندگی که دا آغا چا چه ناوری او نینی ولا یغنی عنک شی او نستان اس تکلیف لری کولش گورا ابراہیم علیہ السلام دا دو صفات ولی ذکر کرو مخی وی ناوری او نینی ذکر چی تا چا تا چگوی نو چی آگه نینی نو آگه تا دا پتن لگی جرا چگا ما تا سوکوی خیلم دی او چی ناوری نو بیا خویس نیشی کولی ذکر چی ستاگا چگا اوری نو طالب درکی سا ذکر اللہ دا ابراہیم عفون اللہ سبحانه تعالی ذکر اللہ سبحانه تعالی دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم واقعی چی کل بیانی او اگوی دخوری نا اغسخی جوڑ کو بے پا غسخی کی وواز برا تو اغویو تا پریو تو سورت العراف او سورت طاہ کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کردی دا چی آئے دوی دیتا نگوری چی اگر دوی سر خبری نیشی کولی دوی لسا جواب نیشی اور کولی دوی دا خبر ناوری بیاوتم دوی پراتی دی پا معبود کی کم سے کم دا صفات خوب پکار دی کنی جستا دا خبر خوبوری کنی تو سوی پیر بابا را مدد شی نو چی پیر بابا ستا دا خبر آوری نا نو بیا خود تدیر کم عقل شوی چی دیسی مخلوق دا آواز که چی آقا سر ستا خبر آوری نا اینی دی نا زار شم دا اللہ دی خبرو نا او دا پیغمبرانو دی خوک دعوت نا چی سمر اهم بنیادی خبری و تا که خو دی مالا یسمع ولا یبصر نا آوری نینی نو چی نستا دا بوتا آوری نینی نو ستا دا حاجتون دا کمزی نا پورا کئی عقل دا مشرکانو اگر نشتی ذکر اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی زیب و زیب گره دا خبر کرده وی ولیکن اکثر الناس لعلمون دیر خلقو تا پتا نشتی دیر خلق ایمان نرودی دیر خلق شکر نو بسی دیر ویری یعنی لگ خلق اللہ والا دا عقل و دا شعور و دا پوها ور کرده او دی انگریزانو که او پا دی اندوانو که سمر و چه تو چه تاریم افتی دی انجینیران ڈاکٹران دا دوی سر دی اصل طالب آفتا مسلمانان سر دو مره نیشتی سائنس دانان خلقوی سپومی تو خطو دا چی سپومی تا خطل دی دی لپا دی بندی نده پوا چی دا بود خو نا اوری او نینی نده با مال سر اکی او زمان بسی حفاظتو کی اما اخی ورز که پا انڈیا که بوتانی ٹرک تا چولو زارا آقای چی دا یو دریاب تا گزار کرو وی بسی نیوی را اوڑی ری ندا سنگ معبودان دیستاسو چی تاسو پا ٹرکونو کی رغستی دا گزاری یو بوتا گزاری یو کچری تا گزاری یو ڈرام تا زکر عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ اغلا اسلام نو قبل کرده بوت و سر بکور کی پروت و دی زوی دیر حیرسو چی زمان دا پلار اسلام قبول کی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ دا غصر مرگرہ شو دیسی نوری اسو ملگری اوکدو نو دا بوتی دا شپیر واغستو قزاری کو بہارت سار لیچ اگر پاسی بوت نو نو بیا چی بسی اوگر جو بہار پرو تو سپارا سپائی کو بیا کیخ بل روز اگو بیا دا چلو کد بیا روڑو سپارا سپائی کو کیخو اگویو تا دا خواه چی دستا سنگ معبود دے چی دے بہر تا غزار کڑے شی و بکچرو کی پروت درے مروز اس را گوی دا چلو کچی اس پہ مڑ پروتو اگے
او دا بوتی یو زی وطلل و کوی تا گزار کو دا پسی گرزیدو گرزیدو چی شو آغا زمگا معبود چیوی که تو کوی که پروت تی پس دا غیتیم که اللہ عزیز ازلت دا خبر آواد چولن دی کوی تی دیسی ودر دا وی وی پا اللہ می دی قسمی که ترشتین معبود وی نن بطا دا سپی سرنه وی پروت تزان دا دین نیشی بچ کوا دی آغا بس بے کریمہ دا شہادتی ہوئی اللہ تو اسلام نصیب کو ایسا سنگ معبودین دی جتا سراغستی گاڑی تا چھوڑے گزاری او کلا والا رنگ ورکی او کلا داگی دا پارے چوکی داران ودرولی چی سوکو تا سوانا ہوئی یو معبود زان نیشی ساتھ لے چوکی دار و تولار لے او دے چی دن نورشی دے اخفل مصیبتون و تا بیانی ما دا دی مصیبتون نو باس سمرا ناشنا خبر نو ما لا يسمع ولا يبصر پلارا تدا سنگ بوتانو تا پروتی ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك نتا لسا فائده در کولش خا پا بلزی که اللہ سبحانه وتعالی دا قرآن پا نور زینو کی دا خبر کرده دا و ابراهیم علیہ السلام خب پلار تاوی و خب القوم تاوی ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون ده بوتان ده تسق إسا شروع كلي ده بوتان ده براتي أقول جواب سوركو وجدنا آباءنا كذلك يفعلون إبراهيم هو يقول دير الدلائل وخو نبو يغزون بلار نكبم ده بوتان ده براتو ده جواب ننسبم سمچريكي لارنی که بغلط ہو آگوی ولدیس نکوی دیزی که دیر اخبر پلار سر خبر شروع کلی ابتدائی دیر پا احترام سر نو بلا فائدل تدار اواتا چی پلار لدعوت ورکول دیسی ندی لکا عام و خلکو لچی دعوت ورکی پلار خو پلار دی هر انسان سر با پا دعوت کی دا غدا مرتبی لائق خبر رکی اکثر ملگری زمان نپوی گی چی تازه تازه کنسی گرم بس ورو دنگی هر سڑی سر یوشان خبر اکی نا سپینگیر زن لخوی ده ده پلار زن لمرتبه ده ده مور زن لمرتبه ده ماشوم تا بلا طریقه دعوت که ملگرو تا بلشان که ده ملک باچا ده وزیر ازم ده یا ده علاقه مشر ده یا محترم ده اگه سر بلشان خبر اکی تو سر خویوشان ده کنه چه ده هر سڑی بس ور پاسه و گرم گرم که نا هر سڑی سر با داقی دا شان مطابق خبر ہے کہ او دا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت چی تاسوگ ہو رہی کنا نو دا خبر تی خوازی دا چی اگر دا ہر انسان سر داقی دا مقام مطابق خبری کری یا ابتی انی قد جانی من العلم اے پلار زمان یقیناً ما تراغل دے علم ما لم يأتك أغتش ندر أغليتا فاتبعني أهدك صراطا سويا نتاب داريوك زما وبخيمة تلاراني غا بلار زما وسك سوك داية ترازوكي چوست كشر لگه مشر لدعوت ورکه بشرم زوه بلار لدعوت ورکه آغا خبر واضح کروی پلارا ما سر آغا علم دا جاغتا سر نیشتی نو دا دین دا فائدر اوو تا دا بازوی دا کشر دیوس لگیا دی نو جواب دا دی چی کل دا کشر سر دا مشر نا علم زیادی نو بیا با دا مشر خبر اوری دا دی کشر پلار تیوی وی دا کم علم چی ما سر دی دا تا سر نیشتی نو بدا اعتراض سوک نیشی کولی پا ابراهیم علیہ السلام بانی چی سنگ تا کشر یا پلار لدعوت ورکه لازم بدعوت ورکی زکی دا کمی خبری چی دیتا معلومی دا پلار سرا نیشتی فتبعنی تابداریو که زمان و بخیمتا تلار نیغز که چی پیغمبر دی او بنی غلائر چی یا ابتی لا تعبود الشیطان اے پلار زمان بندگی مکوان دا شیطان او رسوم را پا خیسته تری قمانی پلار سر لگیا اولو تا دووی چی دا بوتان نساوری نسا فایده بکشتی بیاو توی ما سر گره آغا علم دا چاگه تا سر نیشتی وسو توی پلار
شیطان بندگی مکوا. خا دولی دی شیطان بندگی کیس زکر چی دا لارو تا شیطان خوری دا. یا بنی آدم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان بندقي بنكو إذا شيطان نسوك خدي سنيتي شيطان تا شيطان وتا مخامخ ناسي وده وتا سجده لغي خد الشيطان خبر مني نو دا باسل كي بندقي دا چاشوا دا شيطان شو. إن الشيطان كان للرحمن عصيا يقينا شيطان دي درحمان فرمانا يا أبت إني أخاف إبلا رزما يقينا زيريقم أن يمسك عذاب من الرحمن ددينا تي وبرسيتا تعذاب درحمان ذاتنا. سمرة مینه دی پلار سر ده حقیقی مینه ده پا دی یریگم چی طالب رحمان عذاب درکی. ما ده خبر بار بار بین کردی ده پا ده رسونو کی چی ده مور پلار سر او ده بچو سر حقیقی مینه ده ده چی تا پا دوی بندی ویریگی ده اللہ ده عذاب نه او کوششو کی ده دوی ده بچ کولو ده خیرت ده عذاب نه او دا غم دی چیز ما دا بچه چرت دا اللہ پا نیز مجرم نش چرت دا اللہ پا دربار کی دے مجرم مجرم نشی دے دا اصل محبت تے دا مور پلار سر او دا بچو سر دا ندے اصل محبت دا محبت تے اصل محبت ندے چیتا بچو لبس ریال لیگی دے دی جناو نور دے غم نش دی دا دیر پا کی دیسی دی چی صرف حدیث نا پیسی لی کی و پا دی خوشا لی آزا منگا زیو خو گاڑ واقستو زان لی کلو اسکوٹر واقستو آوز خو بای زان لی بس کار روان کرده اس تا پوش نشتی دی دین پا بارکی اس تا پوش نشتی دی اللہ پا بارکی دی پیغمبر پا بارکی بس سب تا خبر روان لی چی دی بچی خیٹ میں ڈکی و خس کل تزی و دا زر طول نا خب لاری ما مور پلار دا پارا دوائنی اخلاما اگویلا خرچے لے گاما دا زر طولو نا خزوے منا دا طولو نا خزوے او طولو نا خب پلار آگا دے چی دا گوی سر دا غمی چی زما دا مور پلار او زما دا بچی چرتا دا جہنم سکروٹی تی جوڑی نشی چرتا جہنم تلال نشی دا گا اچت مور پلار دے دا گا اچت اولاد دے. فتكون للشيطان وليا نشبت ده شيطان دوست كتا دغشان ده شيطان بندگي كي بلارنو الله بدل عذاب در كي وطب ده شيطان دوش. قال آغورتوه سمر خيست دعوت دوكو او جواب ده بلار وغور أراغب أنت عن آليتي يا إبراهيم أيا مخلت زماد معبوداننا يا إبراهيم. پوشم مختصر خبر ويدهو كجي لك استاذ زماد دي بوتانو سرين لك لو ولي دي دا خبر دمرا وقده کرو دمرا دي تاورا تاو کرو خو مختصر ويه چه پلار زمان استاد دی بوتانو سرا نلیک. لئن لم تنتهی کمن نشویت دی خبرون سڑاوی که پلار بوتی ویلی که تمن نشنو دلائل بات پیش کم او زبر تا حقانیت دی بوتانو ثابت کم ایزویا او زبر بسی مولیان ناولم علماء برا ولم نا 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 لئن لم تنتهي كتمنا نشوي ذي خبرنا لا أرجو منك نخام خاب كانوا بولم تا وهجرني مليا أو زبريد ما دير مدا زورك يجوا ذي كورن وركش وبدي ولم مل بدي كم بدي كانوا بدي ولم ده هو
باطل پرستو سره همیشه دغه خبرې چې کله ته ورسره د دلیل خبره کې د دلیل په ژبه پوه کې نو هغوی د دلیل په ژبه نه پوهېږي، دا بعض د سوټي او د لوړ په ژبه پوهېږي، او دا بعض د سوک او د سپېړې په ژبه پوهېږي. زمونږ یو حاجي صاحب دی، زمونږ د یو ملګري والد صاحب دی، ډېر یو حق پرس انسان دی، هغه قصه کوله و یو ملا لګیا و بیان یې کو د ویترو په دې مسله باندې، نو دلایل یې بیان کړو چې دا دا دلایل دي، دا ویتر یو رکعت درې پنځه و نه دا ثابت دي، او بل دا چې دا درې رکعته داسې کول چې د ماښام مونځ تې جوړ کړي دا نشتي، په دې دا د دلایل دي. وی هلته یو ملا ناست و، وی هغه ته ما ووی چې مولوی صاحب دلایل دي واورېدو که نه، خبره دې واورېده که نه؟ وی هغه وی چې او ګوره که موږ ته دلایل راورسېدو نو موږ به بیا دا خبره ومنو، که موږ ته راورسېدو که دې ملا چې را دومره دلایل بیان کړی دې په باره کې څه وی نه، که موږ ته دلایل راورسېدو نو هغه وی هغه حاجي صاحب ما ورته وی چې دلیل کوتک ته نه وي چې زه تا ته ونیسم، ته دلیل څه ته وایې؟ کوتک ته پسې روانم، خو دلایل دغه یي، نو مولوی صاحب په ممبر ناست دی، غریب زارش نه شو دلایل بیانوي، ته اوس هم ماته وایې که دلایل راورسېدو، دا بس د دلایلو په ژبه نه پوهېږي. دا اوس څومره ښایسته خبرې زوی روانې کړي دي، او دی ورته وایي زه به دې مړ کړم او زه د کور نه وځه. بعضو ملګرو ته داسې حالات اوس څومره پېښ شوي دي، موږ سره ډېر میلاوي وي، پلار راته وایي چې د کور نه وځه، خلق راته دا وایي، خلق او بعض خو داسې دي چې هغوی له منډه یرې راغستي چې دا به کېږي څه، نو د یرې نه پکې بعض داسې وایي صحیح ده، موږ به دا حق پرېږدو ستاسو د باطل به ومنو والعیاذ بالله. صرف دې دپاره چې پلار مې د کور نه شړي او بیا کېدی شي په جیداد کې راته برخه میلاو نه شي، او کېدی شي د ده په دې مال کې ما ته عیسه میلاو نه شي، وهجرني مليا زورك شي ابراهيم او جي بیا دی وین نن دلت مليا ډیر وخت پوری جي سر راه کار نش. ابراهيم عليه السلام او کې هنه دی چې د زما کې د جیدات غم راغسته چې دا بس کې د روزه جیدات نم کې به دخل کړ. قال سلام عليك، او ابراهيم سلام دی پتا باندې لاړم. بیا پلار دی ما ته سوی کن چې د پلار له دعوت ورکول څه داسې خو نه ته عام کس ته دعوت ورکي. سلام دی پتا باندې پلار لاړم، غم مه کوه. سأستغفر لك ربي، زر د چې بخانه به واړم تا لره د خپل رب نه. مین دی په دې پلار باندې چې الله یې د عذاب نه بچ کړي، نو زه به تا لپاره د الله نه بخښنه غواړم. انه کان بی حفیا، یقینا هغه په ما باندې ډېر مهربان دی. دا خبره ابراهیم علیه السلام په اوله کې کړې وه، بیا الله منع کړو، بیا الله منع کړو، الا قول ابراهیم لابیه لا استغفرن لک. په سورة الممتحنه کې الله دا خبره ذکر کړې چې قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم، ستاسو دپاره په ابراهيم عليه السلام کې یو ښه نمونه پرته ده، د هغه په لار روان شي. الا قول ابراهيم، مگر په دې خبره کې به د هغه په نقش قدم نه ځئ. په کومه خبره کې؟ دې پلار ته چې ویلو وي زه به تاله بخانه غواړم. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعدة وعدها اياه، الله وجد اخو ابراهيم عليه السلام خو پلار ته خبره کړې وه. فلما تبين له انه عدو لله تبرأ من، الله چې کله ابراهيم عليه السلام ته پته ولګېده چې زما د پلار د الله داسې دشمن دی چې الله یې نه بخي، نو بیا ابراهيم عليه السلام د بېزارۍ اعلان وکړو چې زه بخانې نه غواړم. د قانون یاد ساتئ، د مشرک دپاره بخانه غوښته دا ناروا دي.
په سورت التوبه کې الله وی ما کان للنبی والذین آمنوا ندی پکار پیغمبر لره او نه مؤمنانو لره اج استغفروا للمشرکین چې بخانو وړي مشرکانو لره ولو كانوا لی قربه اگر کا غی خپل خپلوان. او دایت په کوم موقع باندې نازل شو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو طالب سره ناسو دعوت ول ورکو تروي كلمة لا إله إلا الله وزبد القيام برستا سفارشو كما غواني أخيري خبر أبو طالب داوكرا جزد عبد المطلب پا دين باندياما جساتي وطنو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وزبد دا پارا ميشه بخانه غوارم جسو پور الله منا کرنم الله يتون نازل کرو وي پیغمبر بخانه بنا غواري مشرکانو دا پارا بخانه غوختم نشتی گوره خا جاكي جده اگر جوره مي کرنه دا اللہ پا حقی داکا چولی دا دا اللہ سر مخلوق شریک کرے وَاَعْتَزِلُكُمْ او پڑڑکیگم تاسونا یعنی پریبادم تاس وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ او دا غچانا چرا بلی تاسو سوان دا اللانا تاسم پریدم او استاسو دا بوتانم پریدم دیتوی دی توحید دا پارا غیرات پاتی شو دا حرس اللہ دا پارا اقبل خاندان کور خار عرس پری خودو لار بیت المقدس تالتا حجرتو کو او زکا پا سورت الممتحنک اللہوی واغو تا اعلانو کو چی زما استاسو پا منز کی وز دشمنی شو روشو نکی گی زمنگا استاسو ولی زگی تاسو دلانا لاؤ نورو تا چگه وای و ادعو ربی او دعا غوارم دخپل ربنا او زمان ربی تخو دخپل رب سر عسا ان لا اکون بدعا ربی شقیا امید ده چی نبیم زب دعا درب خپل محروم دلانا ده محروم بنائے ما اللہ بزمد دعاگانی قبلی فلما اعتزلهم نوحر کلی چپری خودوا ہوئی وما یعبدون من دون اللہ او آغس چیغوی بندگی کولا سوا دلانا لار بیت المقدس حالت یوازی شو نجي يوازي شو الله ولو نعمت وركو وهبنا له إسحاق ويعقوب وروبخو من قاغت إسحاق ويعقوب إسحاق عليه السلام يغلى وركو ده غزوه ويعقوب عليه السلام يغلى وركو ده ولد آغا ببين وركو إسحاق تلاقينه مسو سارا هرچی حاجردنو داغینه ولی زوی ورکڑو اسماعیل علیه السلام او پریدوانو که مشر سوکو اسماعیل علیه السلام مشر کرکه ده عوامو دیرو بزین که داری چی ده اسحاق بمشر نه نه ابراهیم علیه السلام لجلاله که مشر زوی ورکڑو اغی اسماعیل او اغی زیره ولی بدی طریقه ورکڑو و دیر زینو که اغی تونه منگسه تیر شیویم دی چی اللہ ملائک را ولی گل دا خيستا لكانو بشكل كو هل تاك حديث ضيف إبراهيم المكرمي هو دسر كينا سو دولة سخي وريد كو ريولا غونا خور إبراهيم عليه السلام پا يركي شو چه داسن عشنا قوم ده نيزا پيجنا مونا خوراك كي ناغول زير وركو فبشرناه بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب لسنا شنا زیر اول اللہ ورکو ویستا زوی با اسحاق و پا اسحاق پسی دا غزوی دا یعقوب دا طول پیغمبران دی ومرأته قائمة فضحکت اخز پا خنداشو پا خنداشو جی مطلب جی دا خاون ویرد دی ملمنون جی لگو رسوک تی ناقیم تعجبو کوئی خند چکلے والا زیرے ورکو اللہ وی فسکت وجہا وقالت عجوز عقیم
خپل مخ له لاس راوځو سپېړه خزي تعجب وکړي خپل مخ وایي ګن علي وي زما خو د پوخانه بچی نه کیږي او خاوند مې دا دی وهذا بعلي شيخ او زما خاوند دغه دی زوړ بوډا دی تقریبا په هغه وخت کې وي د ابراهیم علیه السلام عمر 97-98 کال چې الله ولا دا زوی ورکو اسحاق علیه السلام خفه کیږم چې د الله د دین دپاره دوی دومره سختې تیرې کړې دي الله ولا اسحاق ورکو په اسحاق پسې یعقوب د ابراهیم علیه السلام دوه زامن دي اسحاق او اسماعیل نو د اسحاق علیه السلام په نسل کې بیا د ټول بنی اسرائیلو چې څومره پیغمبران دي د ټول د چا په نسل کې دي اسحاق د اسماعیل علیه السلام په نسل کې یو پیغمبر راغلی څوک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه ابراهیم علیه السلام ته ابو الانبیاء ویل کې د پیغمبرانو پلار ځکه چې نیکه خو بیا دی شو ټول وهبنا له اسحاق ويعقوب وبخو منجدت اسحاق ويعقوب عليهما السلام وكلا جعلنا نبيا او هر یو ګرځولی و منګ پیغمبر اسې زامن خو نه و زامن ول الله ورکړو زامن هم پیغمبران اسحاق علیه السلام پیغمبر دی اسماعیل پیغمبر دی یعقوب پیغمبر دی د یعقوب زوی یوسف علیه السلام پیغمبر ناشنا اولاد الله دلور كده ووهبنا لهم من رحمتنا او بخلي من غويتا خبل رحمتنا الله ما بدير رحمتنا راور ولو وجعلنا لهم لسان صدق عليا او ګرځولی و منګا غوی لرا جبه د سنا اوچته جبه د سنا د نیک ذکر مطلب دا دی چې الله ما په غوی باندې رحم کړو نو دا غوی ختز کړه په دې خلکو کې پاتې شو د قیامت پوري اسحاق علی السلام او یعقوب علی السلام په ختز کې سره یادی لسان صدق رشتینی سنا رشتینی جبه معنی دا ده چې خلک دا غوی صفت کوي د الله رحم دی چې یو انسان د مرګ نه بعد خلک په ښو اعمالو یادوي الله سبحانه وتعالى موږ ته دا نعمت نصیب کړي واذكر في الكتاب موسى او یاد کړه په دې کتاب کې موسى عليه السلام انه كان مخلصا يقينا وغاغر كري شوي وكان رسولا نبيا او رسول نبي وناديناه من جانب الطور الايمن او واز كريو من غاتا دخي طرف د تور غرنا وقربناه نجيا او نزدې کړی و موږ هغه ځان سره رازدار اوس تذکیرې پکې د موسی علیه السلام وکړه چې دایمې اوچت پیغمبر دی وي د موسی علیه السلام نیک ذکر وشو د هغه مقام د الله په نیز ډېر اوچت و الله وي هغه ما غوره کړی ووی وکان رسول النبی پیغمبر و نبی و وناديناه من جانب الطور الايمن او واز کړه موږ غته د خی طرف د تور غر نه نور زینو کې د تفصیل تیر شوی دی په ډیرو صورتونو کې چې څنګه موسی علیه السلام ته الله له طرف نه आवाज وشو او به څنګه ملاقات د الله سره وشو او سلویخت شپوله چې تلو وقربناه نجی الله یو هغه مزان ته نږدې کړ او هغه زما رازدارو معنی داری چې الله به سره خبرې کولی هر وخت ځکه الله بل ځای کې څه وایي وکلم الله موسی تکلیما او خبرې کړې وې الله موسی علیه السلام سره په خبرو کولو سره موسی علیه السلام هغه پیغمبر دی چې ډېرې زیاتې خبرې د هغه نه نقل دي چې د الله سره یې کړې نو الله وایي دا یو نږدې رازدارو زما ملګری و د الله ووهبنا له من رحمتنا او بخلو من دتدخ بالرحمتنا اخاه هارون نبيا رو
داغ هارون علیه السلام نبی اللہ وی منگ داغ رور هارون علیه السلام نبی گرزول و داغ مرگره کڑه مو هارون علیه السلام مشر ده که موسیٰ علیه السلام هارون علیه السلام او غور کم یو ده موسیٰ علیه السلام نو دینم دا فائده رو گوته چی کلا کشر دا مشر نسی غوری با مقام کی پر رتبه کی ذکر کلا چی دا عباس رضی اللہ عنہ تا پوسو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا چی تا مشری او که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشر دا ناغا دیر ناشنا جواب ورکو وی مشر دے دے عمر زمان زیاد تے مشر دے دے عمر دے چا زیاد تے دا عباس ردان زیاد تے مشر دے دے مطلب این مقام دے دو چت تے رتبہ دے دو چت تے دا ارچی دا عمر خبر دے نوی پا عمر کی تی بیاز مشری اما نو حارون علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام ملگر شیف دا غب دعا باندی و اخی حارون هو افصح منی لسانا فارسله معی رد ایو صدقونی یا اللہ کلی چوتا اللہ وی ویلار شب فرعون پسی وی اللہ دا حارون ما سر رہو لے گا دا جبم دیر آوازی ہے دا فصیح جب ہے دا بل دا چیز ما ملگرے بھئی نو دیکھو ماما تا رشتی نوی کیا نا دا دا پیغمبران وزبون ای خوا دا خپل رور دا پارسک واری پیغمبری واری دیتا وی رور ولی دوم را صفا زلون او زمانگا پرور باندی کیلو ٹماتر نی پیرزو او اسخان تکی کور بای دا غید پار بای جا خجوڑ کلی دا درو قسمون و گواهان خوچی دی رور تا با دی کور کی برخ ملاو نش پرور باندی بای گاڑ نی پیرزو یو سورو پاٹی بای نی پیرزو او دا پیغمبرانو زلونو دای سی پاک زلونو چی دا خپل رور دا پار پیغمبری و گوختا خپل روری و تا ذکر کو اللہ تا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلِ او یاد که بدی کتاب کی اسماعیل علیہ السلام اسی سناشنا خلقو دا پلار تذکیرے لک سات مخ کیوش ہو اسی دا زوی تذکیرے کی او دا اللہ پا کتاب کی عرش والے خبر کی سمر ناشنا انسانا او کہ اللہ چرتا پا جنت کی دوی سر یوز اکڑو ناغو بے ناشنا مجلس چیر دے خلقو سر کینو دا دوی خبری وو دوی وینو نو یاد کا اسماعیل علیہ السلام انہو کان صادق الوعد یقیناً و دے رشتین وعدی والا دا وعدی دیر سخ پابندو پا دی صفت پانے آغا مشہور شیو بلکہ بعض سیرتونو کی دی سرازی چی دیو کس سر وعدہ کردو چی دلتا با ملاقات کو نو یوی میشت پوری پا کس پا سوال تراتو اکس نو یوی میشت پوری چاو تو یولی ایمو سر لوز کردو دلتا با ملاوی گو انہو کان صادق الوعد اللہ وی اگر دیر اشتین وعدی والو وکان رسول النبی او اغا رسول نبی وکان یأمر اہلہ بالصلاة والزکاة او اغا بحکم کو اہل خبلتا پا منزا او پا زکاة خبل اہل و عیالتا بے عمر کو دا منزا اللہ صفتو کو دا دا صفت خبر ہے جو سلیخ پل اہل و عیالتا لی جائی اگوی تا دا منزوی اگوی تا دا دنوی او دا دید پارا دا غوی سر دشمنیو کی دا دا صفت خبرات وکان عند ربی مرضی او آغا پنیز دا رب دا آغا غورکڑی شوی اللہ وی اخو من غورکڑی وڑی روچت پیغمبرو وذکر فی الكتاب ادریس او یاد کا بدی کتاب کی ادریس علیہ السلام دابد اللہ نجدی بندگام اللہ وی انہو کان صدیقا نبیا یقینا وغدیر رشتین پیغمبر وقبل قول و عمل کدیر رشتین اللہ وی اڈیر رشتین پیغمبر ہوئے
ورفعناه مكانا عليا او پور تکڑو منگاغا اوچتی مرتبیتا یو معنی دا کڑی دا بازو مفسیرینو چا اللہ غسلو رم اسمان تا اوچت کڑی جوندے خدا خبر کم زوری دا صحیح خبر دا رہی چا اگا اسمانونو کی دے ملاقات شد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روح ہوا گا نور جوندے چی اوچت کڑی دے نو آگا صرف یو پیغمبر دے آگا سوک دے آگا عیسیٰ علیہ السلام ورفعناه مکانا علیا اللہ وی منگا اوچت کڑو پا اوچت مرتبی سر مطلب دارے چی اللہ وی چی ما آگا تا اوچت مرتبہ اور کڑو دائی مطلب نرے چی اوچت یعنی اسمان تماخی جولا دے جوندے اولائک الذین انعم اللہ علیہم دا کسان دی چی اللہ احسان کڑے دے پا دوی باندی پیغمبران دی نو اللہ پہ احسان کڑے گا من النبيين دا پیغمبراننا من ذرية آدم دا اولاد دا آدم علیہ السلامنا دا طول دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی دی کن ومن من حملنا مع نوح او دا غچانا چی سوار کریو منگ دا نوح علیہ السلام سرا نوح علیہ السلام سرے چکم خلق خطلی خدا گئی نباد بیدا نسل لگلے دویم پاگی کی دی ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل او دا اولاد دا ابراہیم علیہ السلام نو دا یعقوب علیہ السلام نو دا طول دا گوی پا اولاد کیوں ما تو سمخ کی خبر رو کرنگا اسرائیل دا دا یعقوب علیہ السلام لقب دے بنی اسرائیل چیو لکی یعنی دا گا اولاد او دا اسرائیل معنی دا بنده دا اللہ نو دا دا یعقوب علیہ السلام لقبو اللہ وی دا پیغمبران طول دا ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کیو او دا یعقوب علیہ السلام پا اولادو کیو ومن من هدینا وجتبینا او دا دا خلقو نو چی ہدایت و تور کڑو منگا و غور کڑو منگا اذا تتلا علیہم آیات الرحمن ہر کل چیبا لوستلے کی دو بدوی باندی آیتنا درحمن خرو سجدا و بکیا نپری و تلبا سجد کون کی بو و جڑا کون کی بو دی قرآن میں باغوی باندی اثر کون پا جڑا بشو او سجد بیورگا والا اللہ تا پا دی اتا پنزو ستاو نمبر آیت بانی درس ختم کو انشاءاللہ پر روان درس کے بعد نہ اپن زوستم نمبر آیت نہ شروع کو چلی دی پیغمبران نبت بے سنگ خلق را غلی دی اللہ بدا غوی باس کی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا دی پیغمبران اپن نقش قدم روان کی حدا واللہ آلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.